د زرغون خوست تر نامه لاندې د نیالګیو کینولو ولسی میله. یاد د نیالګیو کینولو ولسی اشاره او میله به تر دریو ورځو پورې دوام وکړي، چې پر مهال یې چارواکو وویل چې د دغو دریو ورځو په جریان کې به تر شپږو زرو په شاوخوا کې بېلابېل ډوله نیالګي کینول شي. ولایتي چارواکو همداراز وویل چې د ټولو خلکو د مسؤلیت او دنده جوړیږي تر څو دغه کینول کیدونکي نیالګیو پالنه او ساتنه وکړي تر څو راتلونکي کې شین او سمسور خوست ولري. دا جشن څو کاله کیږي د زرغون خوست په نامه شروع شوی ده او موږ تاسې نن لمانځو. تاسو ته او خوستوالو ته دا پیغام ورکوم چې موږ به کوشش وکړو هغه نیالګي چې موږ کیږدو هغه پسې اوبه هم کړو، شنې هم کړو. دا د ښاروالۍ وظیفه ده. په دغه شش کال نیالګیو کې د رئیس صاحب جمهور نظر و چې دا غونډۍ به شنه شي هدایت یې ورکړی و څو کاله مخکې. اوس فضل د خدای ده موږ تاسې د خوستوالو په کومک باندې دا کار شروع کړ. نو موږ دغه غونډۍ چې شش کاله موږ شروع کړي دا د موږ تاسې د خوستوالو دپاره په آینده کې هم د نورې غونډۍ لرو په مقابل کې موږ تاسې غونډۍ دي دغه هم شنې کوو. د ده نه د زړه له تله مننه کوو چې په هغه غونډۍ باندې چې د خوست په سلګونو ځوانان به هر مازدیګر په خړو خاورو کېناستل نن د زرغون خوست میلې تابعه نیولې. ځای لري چې د خوست د قدرمن والي تورن جنرال کټوازي صاحب څخه د زړه له تله مننه وکړو چې په ډېر قاطعیت سره او په ډېر صداقت سره یې د دې غونډۍ د شنه کېدا دپاره قدم واخیست. د یادې میلې پر مهال د خوست ولایتي شورا مسؤلینو او د دې ولایت ځوانانو د خوښۍ احساس کولو او له نورو هیوادوالو او په خاص ډول یې د ښاروالۍ د مسؤلینو څخه غوښتنه کوله چې د دغو کینول شویو نیالګیو د اوبو او ساتنې برخې ته ښه پام وکړي. خوستي ځوانانو اکثریت څومره ونې چې دلته وړي دي دی خپل یا تجارتونه نه پیدا کړي دي یا په شخصي لګښت خوستي دي. دا کې به تقریبا ډېرې ونې لا کې شي. موږ یوازې د ښاروالۍ نه دا غوښتنه ده چې ځوانانو مروتلي دي ونې هم خپلې وړي دي لکه وي هم خپله خري پلن دی وکړي. یوازینۍ غوښتنه هم له خوست له مسؤولو ادارې څخه ده چې یوازې نیالګي کینوي او د هغې پالنه باید وکړي او د نیالګیو ساتنه باید هم وشي. نن ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. خدای دې وکړي چې په افغانستان کې نوره صلح راشي او آرامي راشي او د نورو ولایتو د ځوانانو څخه مې هم هیله ده چې دا ډول میلې په لاره واچوي تر څو نړیوال ته یو د سولې پیغام ورکړو چې موږ سوله ییز خلک یو او موږ کې کوم مشکل ستونزه نشته. دا چې په خوست کې د زرغون خوست میله هر کال په دې ورځو کې جوړیږي، نو په همدې مناسبت نن ورځ هم خوستیو ځوانانو وپتیله چې نوموړې ورځ بیرته ولمانځي او دغه هر کال ځوانان دغه ورځ لمانځي تر څو خوست کې نیالګي کینوي او زرغون خوست ښایسته ښکاره شي. زرغون خوست میله هر کال ترسره کیږي خو له نورو کلونو څخه متفاوت ځکه ده چې دغه یوه نوې پرانیستونکې غونډۍ چې د خوست ځوانانو تقریبا درې کاله د دې سره مبارزه کړې ده تر څو دا ونه ویشل شي، خلک پکې نمرې جوړې نه کړي، دا د ځوانانو پارک په نوم ونومول شي. خطر تر جمهور پورې موږ دا غږ رسولی دی. خو نن خوشبختانه هغه ورځ راغلی دی. تاسو وینئ بیخي زیات خلک خوشحاله دي د دغې میلې په جوړولو سره چې دلته خلک نیالګي کینوي او دا غونډۍ شنه شي، ولې ځکه چې دا د ښار په هوا کې ډېر غټ رول لوبوي چې د ښار هوا تصفیه کړي. او بل لور ته خوست ښاروال ډاډ څرګندوي او وایي چې په ټول توان سره به هڅه کوي تر څو د کینول شویو نیالګیو ساتنه او پالنه وکړي. ښاروال هم دا شان له هیوادوالو غواړي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. نو دغه شنه نیالګي چې موږ لاخ کړل مهمه خبره دا ده چې دغه ته موږ اوبه ورسو، ځکه چې که اوبه مو نه رسولې دغه هر کال لکېږي، ولې په تاسف سره بیرته بیا ډېر شمېر دغې شنه نیالګي د منځه وړل کېږي. موږ تاسو شاید یاستئ چې دلته موږ دوه برمې ورته ووهلې او کوشش مو نه ده چې کوم اندازه موږ
هغه امکانات د شاروالۍ چې فعلاً موږ لرو دغې نه هم په استفادې سره تر څو وکولی شو چې دغه نیالګي شنه وساتو او بالاخره اوبه دې ته ورسوو او په مرد زمان سره موږ وکولی شو دا ساحه نوره هم شنه کړو. باید یاد کړو چې هر کال په خوست ولایت کې په لوړه کچه د نیالګیو کینولو بهیر پیلېږي چې په ترڅ کې د وطن د آبادۍ لپاره په زیاته کچه نیالګي کینول کیږي. خو ډېر کلام وګړي پر مسؤولو چارواکو نیوکه کوي او وایي چې نیالګي کینول کیږي خو وروسته یې پالنې او په خاص ډول د اوبو برخې ته پام نه کیږي، چې دوی د روان کال په جریان کې د کینول کیدونکو نیالګیو د ښې ساتنې غوښتنه کوي.